السلام علیکم خوږو شاګردانو زه نن تاسو د 9 کلاس میث شروع کوم. موږ په سکول کې دا 1.5 پوری دا کړه وو پہله چپټر دی او زه به نن تاسو شروع کوم 1.6. کومه طریقه چې موږ په سکول کې کوله هم با قشانتي موږ لیایو تاسو ته وکاو. کوشش به زما دای چې تاسو به د دې ویډیو نه په اسانه باندې زده کړئ او دا ویډیو تاسو بار بار کته شي سره. نو زموږ سره پیج دی 45 ایکسرسایز زموږ سره 1.6 کلاس 9th. पहले क्वेश्चन की दी solve the following system of linear equation by using inversion method. दा जमू सर matrices exercise दा. पहले क्वेश्चन जमू सर दे first equation 2x plus 3y is equal to -1. दा जमू सर शो पहले equation द्विम equation दे x minus y is equal to 2. دا زموږ سره شو اکویشن نمبر 2. دا کوېسچن به موږ حل کوو په انورجن میتھډ باندې. زموږ سره د سولوشن دوه طریقې دي چې کوم زموږ سره سیستم اف اکویشن دا به موږ په دوه طریقو حل کوو. پهله طریقه چې زموږ سره دا انورجن میتھډ دا، دویمه طریقه زموږ سره کریمرز رول دی. که تاسو یو کوېسچن په هر طریقه حل کوئ انسر به د هغې سیم راځي. پهله موږ کوو انورجن میتھډ. لاولنې سټپ به زموږ دای چې موږ به دا اکویشن چینج کو میټرکس فارم ته. دا اکویشن موږ چینج کو میټرکس فارم ته. تاسو د میټرکس فارم ته ګورئ د دین به زموږ سره راځي دوه اکویشن. پهلا میټرکس A د دوه اکویشن کې پهلا میټرکس A زموږ سره د دې کویفیشنټ به موږ اخلو. دا زموږ سره 2 شو دا 3 شو ساين به سره موږ دغه لګاو. دلته +3 دی موږ سره پلس لګاو، کدلته ماینس موږ ماینس لګاو. تاسو دې ته وګورئ دا زموږ سره 2 شو دا 3 شو، دلته کویفیشنټ سره د x1 دی سیکنډ ایکویشن دا 1 شو او دا -1 شو. دا ماینس دا ساين موږ واغستو، دلته چونکه پلس ساين دی نو پلس نه شو کوي، نو دا 3 زموږ سره پلس دی. کدا ماینس وي دا به هم دلته ماینس اغستې. دویم زموږ سره بی میټرکس دی، نو بی میټرکس چې کوم زموږ سره د ایکوال نه اخوای دا زموږ سره بی میټرکس دی، لکه دا -1 او دا 2 دا زموږ سره بی میټرکس شو. دلته زموږ سره دویم دی ایکس میټرکس. ایکس میټرکس به همیشه موږ په دې ریکټینګولر فارم کې الو ایکس وای په دې فارم کې به موږ الو. نو تاسو دې ته وګورئ دا A میټرکس او دا ایکس دا لیفت سایډ دی ایکویشن او دا بی میټرکس او -1 2 دا رائټ سایډ دی دا ایکویشن. زموږ سره دا ایکویشن دا سره راځي دا A میټرکس شو او سره دا x میټرکس شو، نو چې A او x میټرکس دواړه ملټیپلای شي نو دا از ایکوال ټو B راځي. دا A x میټرکس ما د لیفت سایډ نه واخیستل او دا زما سره B میټرکس دا زموږ سره رائټ سایډ دی. اوس مونږه چونکه سولوشن کو سولوشن مین مونږه د x او د y ویلو معلومو کیلکولیټ کو، لہذا مونږ به x یوازې پریدو، دا A به هم د دې نه لیفت سایډ ته ټرانسفر کوو. تاسو دې ته وګورئ دا زموږ سره ax is equal to b راغی، دا هم تاسو په a ډیوایډ کړئ، دا هم تاسو په a ډیوایډ کړئ. a کینسل شو، دلته زموږ سره پاتې شو x میټرکس. x میټرکس برابر شو د b اوور a. اوس په b باندې پاور +1 دی، +1 څوک نه لیکي، 1 پاور چې کله پلس دا څوک نه لیکي. دا a مونږ برخه جو نو دا پاور باندې چینج شي، دا ډینومریټر نه دا A نومریټر ته چینج کوو، نو دا A پاور به زموږ سره چینج شي، دا +1 به چینج شي ستا ماینس ته، دې ته وایي A انورس. په A چې کوم پلس پاور دی دا ما بروخې جو دا شو A انورس او دا سره زموږ سره B میټرکس. دا زما سره مین فارمولا شو په انورجن میتھډ کې، دې ته ما فارمولا A وي x is equal to A inverse B.
دا زما سره مین فارموله شو د کمپراسیز د انورجن میتھډ. اوس چې زه ایکس او وائی معلوموم نو مال څه پکار دی چې زه ا انورس ملټیپلای کوم د چا سره د بی سره. بی میټرکس زما سره د موجود دی خو ا انورس میټرکس زموږ سره نشته. ا انورس میټرکس مونږ به د ا نه ا انورس کیلکولیټ کوو معلومه ولاول. زمونږ اولنې په دې ایکویشن کې لاولنې اپریشن چې کوم شو هغه ا انورس دی. اوس به مونږ ا انورس کیلکولیټ کوو. نو دا ا انورس فارموله څه ده؟ to find a inverse we have a inverse is equal to 1 over a determinant adjoint a. زموږ سره دا طریقه ده. د A inverse فارموله زنګ سره شو چې A inverse معلومه 1 over A determinant او adjoint A دا دواړه ملټیپلای کوم ته A inverse راشي. د ټول نمخ کې به زوس A inverse معلومه د A inverse د اپریشن لپاره به زما سره دوه اپریشن دي. یو دی A determinant دویم دی adjoint A. دا دوه کیلکولیټ کما دواړه به یو ځای لګوم د A inverse دا به د سره ملټیپلای کم زما سره به A inverse راشي. First of all پدې کې موږ معلومه او A inverse A determinant. A determinant is equal to student دا زموږ سره A matrix دی. دا زموږ سره دا دی 2 3 دا زموږ سره 2 3 او 1 minus 1 دا زموږ سره A matrix شو. اوس موږ معلومه او A determinant ته دې matrix دوه طرفونه به دا determinant کې انکلوز کم. ए हम बा डिटरमिनेंट के इंक्लूज को 2 3 1 minus 1 दा हम इंक्लूज को दा 2 minus 1 देता है फर्स्ट डायगोनल नंबर या फर्स्ट डायगोनल मेंबर 3 1 देता है लिखी सेकंड डायगोनल नंबर्स. ए डिटरमिनेंट लावल बजा फर्स्ट डायगोनल नंबर मल्टीप्लाई कम माइनस बिया बजा सेकंड डायगोनल नंबर मल्टीप्लाई कम दा जम सर शो 2 मल्टीप्लाई माइनस 1 माइनस दाया साथ چې په ډیټرمنټ کې به همیشه د دوو بریکټ په منځ کې بعد یا د دوو ډایګنل د پروډکټ په منځ کې به ماینس لګي او په ملټیپلیکیشن کې به همیشه پلس لګي. دا خبر تاسو په ذهن کې یاد ساتئ. دا زم سره شو 2 minus 1 minus multiply 3 multiply 1. اوس تاسو کیلکولیشن وکړئ سټوډنټ. دا زم سره هغه ا ډیټرمیننت دلته د 2 مخې ته ساين نشته نو د مطلب دا چې دلته پلس ساين دی. دا یو ورکوټیشن نشان ما لګولې دی प्लस और माइनस मल्टीप्लाई शी माइनस रागी 2 1 is 2 زنګ سره دا माइनस په خپل ځای راکوشو دا 3 او 1 ملټیپلای شي 3 1 زار 3. وس دلته چونکی ساين سیم دی نو په میس کې چې کله ساين سیم دوانه یا ماینس یا دوانه پلس یې ناغه پلس کیږي او علامت بدغه لګي ساين بدغه لګي. خو کبرس کې ساين مختلف یو پلس یو ماینس یې بیا با دلته زنګ سره سبټریکشن عمل کیږي او د انسر سره با کوم چې غټه هینسي داغه ساين لګي چونکه دلته دوانه ساين سیم دي دا هم ماینس ته دا هم ماینس ته نو دلته به ایډیشن کیږي. دا 2 او 3 چې مونږه اډ کو دین راغی 5 او ساين به هم دغه لګي. کپرس کې دې په هم سره پلس 2 پلس 3 وین بیا به هم پلس کېدل خو ساين به سره کېدو پلس. دا خبره یاد ساتئ. نو زمو سره راغی A determinant minus 5 نو چې کله A determinant زمو سره نان زیرو راشي یعنی زیرو رانشي ناغه ته ویل کېږي نان سنگولر میټرکس. Delta A determinant زما سره راغی minus 5 it means that A is a non-singular matrix. Therefore A inverse is possible. دې مقصد دا دی چې A inverse possible دی. کچری زمون سره A determinant د minus 5 په 0 راغلی وي نو دا A به زمون سره singular matrix وي او د singular matrix مقصد دا شو چې زمون سره solution set impossible دی. نو زمون سره کوېسچن په دغه ځای باندې انډ شوی وي ځکه چې solution به نه کېده possible به نه وي. لہذا دلته نان سنگولر دی ځکه چې نان زیرو راغی نو دا نان سنگولر میټرک شو سولوشن پاسیبل شو. نو موږ به دا کوېسچن نور فالو کوو. اوس چونکه زموږ سره د A انورس دو پارټس دي دو اپریشن دي یو ډیټرمیننت یو ایڈجاینټ دی. ډیټرمیننت ما معلوم کو او د دې ډیټرمیننت موږ د پته لګي چې کوېسچن موږ نور مزید حل کو حل نکو نو په کوم صورت کې به حل کوو چې کله نان سنگولری چې کله سنگولری کوېسچن ختم بس سولوشن از امپاسبل دغه انسر شو دغه سمپل. لہذا دلته زنګ سره کوېسچن نور مزید سال کیږي نو موږ به ایڈجاینټ A معلوم کو نو دا ایڈجاینټ A معلومو نو په ایڈجاینټ A کې به دوه اپریشن دا پس ډایګنل نمبر
دا بخپل پوزیشن چینج کوي یعنی 2 او -1 دا څنګه پس ډایګنل دي 3 او 1 دا سیکنډ ډایګنل دي نو دا پس ډایګنل نمبر بخپل پوزیشن چینج کی او سیکنډ ډایګنل با خپل ساين چینج کی ډېر سمپل دي تاسو ته ګورئ دا زم سره 2 شو دا -1 شو دا -1 ناګه د 2 زیلا ګورئ دا -1 ما 2 زیلا راوستي دي ماینس دا +2 می د 1 زیلا بوتره -1 زیلا او د دوه ساين چینج کو دا +3 او دا -3 شو دا +1 او دا -1 شو اسانه خبره ده یعنی چې مونږه ایڈجاینټ ا اخلو نو فرست ډایګنل په پوزیشن چینج کای سمپل او سیکنډ ډایګنل با ساين چینج کای پلس ای ماینس کیږي با ماینس ای پلس کیږي با لہذا تدې فارموله کې a انورس از ایکوال ټو 1 اوور a ډیټرمنټ ایڈجاینټ a په دې کې زموږ سره دوه اپریشنونه دوه کمپلیټ شو اوس مونږه a انورس معلومو نو دا a انورس فارموله ماده طریقې لري هم دا a انورس از ایکوال ټو 1 اوور a ډیټرمنټ ایڈجاینټ a انورس پلا کو شو 1 خپل لګې دو ډیټرمنټ زم سره څونه راغلي دي دا دي ډیټرمنټ زم سره -5 ایکوال دی نو د دې ډیټرمنټ په ځای باندې ما لګو -5 بیا څه دي ایڈجاینټ ا زم سره راغلي دا دي -1 -3 -1 -2 هغه ما دلته لګو د ایڈجاینټ ا پسې کدل ته زدا ملټیپلیکیشن کوم دا 1 اوور -5 دا د دې سلور وانه نمبر سره ملټیپلای کوم د دې سره بیا ماته مزید کیلکولیشن پیچ دقیقی ګرانیږي لہذا دا کیلکولیشن به ضرور است کوم د دې لپاره چې تاسو ته کیلکولیشن کې اسانتیا راشي دا a انورس ما په دې ځای پر خو زم سره a انورس راغی چې a انورس راغی نو زم سره مین فارمولا a څه شي د انورجن میتھډ د انورجن میتھډ فارمولا زم سره دا x = a انورس b یاد ساتئ انورجن میتھډ فارمولا دا x = a انورس b x = a انورس b ما دا مین فارمولا راوغسته دا فارمولا a دا اوس x میټرکس دلته زموږ سره درې میټرکس دي یو a دی یو b دی یو x دی x میټرکس برابر دی دا x میټرکس څه برابر دی د xy د x په دې باندې مولیکل xy a انورس نو a انورس زموږ سره دا دی نو a انورس په دې باندې مولیکل -1 اوور 5 into -1 -3 -1 2 ملټیپلای بیا b میټرکس دی نو b میټرکس زموږ سره دا -1 2 دي ځاو لګیدل اوس به دلته مونږ کیلکولیشن کو او کیلکولیشن کې بلاول ز سمپل ملټیپلیکیشن کوما دا -1 ور پیدا فریکشن دا پزی بریدو دا بنګ خپل لګو دا پلاس کې کیلکولیټ کو تاسو ګوره سټوډنټ دلته اوس ملټیپلیکیشن تاسو ویلې دي مخکې هم مخکې کې لګا 1.5 1.4 کې تاسو ملټیپلیکیشن ویلې خبرې ټسپیو تاسو شوي دي ملټیپلیکیشن سره زمون سره به د فرست میټرکس رو اخلو او د سیکنډ میټرکس په کالم اخلو یعنی دا به زموږ سره رو 1 نشي نو دا به کالم 1 راشي دا که رو 1 نشي نو که کالم 2 کالم 2 به راشي خو دلته کالم 2 نشته دلته به سره راشي رو 1 ملټیپلای کالم 1 دا غنه بعد به رو 2 کالم 2 نو تاسو ګورئ په دې رو 1 کې 100 نمبر دي 2 په کالم 1 کې 100 نمبر دي 2 نو چې کله زموږ سره رو 1 د کالم 1 سره ملټیپلای کیږي نو دا فرست نمبر به د فرست سره ملټیپلای شي او سیکنډ نمبر به د سیکنډ سره ملټیپلای شي او تاسو ما مخکې ویلو چې ملټیپلیکیشن کې با د دوو پروډکټ په منځ کې پلس لګي دلته پلس لګاو او په ډیټرمنټ کې بس لګي ماینس تب تاسو یاد ساتئ تاسو وځي ته ګورئ دا -1 چا سره ملټیپلای کما -1 ملټیپلای -1 دا -1 د دې -1 سره ملټیپلای شو په منځ کې به پلس لګاو او دا -3 به چا سره ملټیپلای کیږي د 2 سره دا قشان دا -1 به د -1 سره ملټیپلای شي یعنی سیکنډ رو ملټیپلای فرست کالم راغی نو -1 ملټیپلای -1 پلس 2 ملټیپلای 2 دا زموږ سره راغی اوس تاسو ګورئ سټوډنټ x y زموږ سره خپل لګیدل دا زموږ سره -1 اوور 5 راغی کیلکولیشن دا ګورئ دا ماینس دی دا هم ماینس دی ماینس او ماینس پلس 1 1 زر 1 پلس څوک نه لګای دلته یو ماینس دی پلس او ماینس ماینس 3 2 زر 6 دا زموږ راغی 6 بقى شان زموږ سره ماینس او ماینس پلس راځي 1 1 زر 1 پلس څوک نه لګای دا زموږ سره راغی 2 2 زر 4 اوس دې کیلکولیشن ته تاسو ګورئ سټوډنټ x y is equal to دا -1 ور 5 راغی تاسو بار چینج کوم دا ماینس تاسو د پوهې د پاره دا ماینس کړه زبر ولګو -1 ور 5 کم
کله دا ماینس د دلته د فریکشن مخې ته ولګوم کله دا ماینس د پایپ سره ولګوم دا تاسو چینج کولی شئ یو سیز دی لیکن تاسو ته دلته دا لیکل غواړم یعنی دا زموږ سره 1 اوور ماینس پایپ دی کدا تاسو د سولي کوي -1 اوور پایپ هم ټیک دی کدا -1 اوور پایپ ولیکي هم ټیک دی دا درېونه د پاسبل انسر دی ها تاسو سټوډنټ ګورئ اوس دا 1 او د 6 اسانه خبره که څوک سبټریکشن نشي کولی د 1 سره کم ساين دی ما دلته تاسو ته شو کوي پلس نو زموږ سره دوه نمبر دي دوه ډیجټ یو پلس دی یو ماینس دی علامات چینج دي لہذا سبټریکشن بکیږي چې کله علامات چینج سبټریکشن بکیږي که پرس کې دا پلس وي دا پلس وي بیا به ایډیشن کې دي که دا ماینس وي دا ماینس وي بیا به ایډیشن کې دي نو چونکې دوه علامات مختلف دي چې علامات مختلفي لہذا د غټي هندسه نه کچې هندسه منفیګه خو د انسر سره به د غټي هندسه علامت لګي نو د 6 نه چې 1 منفي کو نو صبر شي 5 اوس د 1 سره پلس دی او د 6 غټ هندسه لګي سره دی ماینس لہذا موږ د انسر سره هم ماینس لیکو اوس کوم دلته راشو نو دا دوه علامات یې شاندې دلته پلس دی سنشتنه دی مطلب دا دی پلس دا پلس او دا پلس دوه پلس کې ایډیشن پروسس بکیږي لہذا 1 او 4 چې جمع شي دا وزن سره 5 راشي اوس ګوره سټوډنټ آسان کیلکولیشن وزن سره راغی اوس دا -1 اور 5 به د دې سره هم ملټیپلای کوم د دې سره هم ملټیپلای کوم تاسو لاول دا ولګوي -5 او 5 دا زما سره راغی اوس دا -1 اور 5 دا دوه سره ملټیپلای کوم ملټیپلای -1 اور 5 ملټیپلای -1 اور 5 سټوډنټ تاسو اوس ګورئ دیتا دا 5 کینسل شو xy is equal to زموږ سره غلل ماینس او ماینس پلس نو سره غوږ سره 1 پاتې شو دا 5 کینسل شول زموږ سره دلته پاتې شو -1 لہذا زموږ سره سولوشن سیټ سره راغی x ته برابر راغی د 1 سیملرلی y زموږ سره برابر راغی د -1 لہذا سو solution set is 1 - 1 دا زموږ سره سولوشن سیټ راغی دا زموږ سره انسر راغی